افغان کډوال چې دا مهال د پاکستان هیواد څخه په جبري توګه ایستل کیږي، د خپلو شتمنیو، ملکیتونو او د راوتلو پر مهال د هیواد د امنیتي ځواکونو له ناوړه چلند څخه سر ټکوي. چې دا ستونزې نن په اسلام آباد کې د افغانستان سفیر سردار محمد شکیب له لورې دغه هیواد د کورنیو چارو له وزیر سرفراز بکتی سره شریکې شوې. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر د افغان مهاجرو د نقدي او غیر نقدي اموالو د انتقال په اړه په لنډ وخت کې د یوه میکانیزم د جوړولو خبر ورکړ. همداراز د ویل په چمن او تورخم کې به تر 14 کلونو کم عمره ماشومان او ښځې نه بایومتري کیږي. د کډوالو د نه ځنیدو په موخه به د معلوماتو ثبت ټیمونه ډېر کړل سي او همداراز به د پولیسو او نورو امنیتي ځواکونو څخه په کلکه څارنه کیږي تر څو د افغان کډوالو د آزار سبب ونه ګرځي او په عزت سره خپلو کورونو ته ستانه سي. احسان الله هغه افغان ماشوم دی چې په پاکستان کې زده کړې کولې، خو د هغه هیواد حکومت لخوا د افغان کډوالو د جبري ایستلو د پرېکړې له امله دی هم له خپلې کورنۍ سره بېرته هیواد ته راستون شوی، خو د خپلو زده کړو د نیمګړې پاتې کېدو له امله خواشینی دی. و پاکستان سره راغلی او ویلم دغه سختۍ ډېر مونږ درسونه پاتې سو، مونږ اوس غواړو دلته مونږ درسونه ووایو، مکتب ووایو. و مکتب راته دغه کې په کندهار کې د بېرته راستنېدونکو د ثبت او راجستر مسؤلین وایي د پرون ورځې را په دې خوا شاوخوا 1500 کورنۍ د بولدک له لارې هیواد ته رارسېدلي چې د غړیو شمېر یې 20000 کسانو ته رسېږي. نو ویلی سو چې نن ارقام نسبتا در پرون و در تېرې ورځې زیات سوی دی او کېدای سي ارقام نن ورځې ته 1500 کورنۍ ته ورسېږي، چې په زرو ارقام به یې 1500-2000 نفر چې اوس هم 2500 کورنۍ نورې اخواته پاکستان کې انتظار دي چې هغه هم راوړي. نو زموږ چې مخکې کوم ساحه و امریت و هغه ساحه ډېره تنګه و کوچنۍ وه، نو هغه ساحه هم ظرفیت یې کم و، هغه دلته را انتقال کړه. دا یو لویه ساحه ده، نو انشاءالله دلته د 10000 کسانو ظرفیت شته. د اسلامي امارت له لورې د بېرته راستنېدونکو چارو د سمون کمیټې غړي وایي دا مهال په بورده کې ټول حالات کابو او بېرته راستنېدونکو ته خدمات وړاندې کیږي. نو الحمدلله مونږ وضعیت له نږدې نه ولیده، الحمدلله وضعیت تر کنټرول لاندې ده او انشاءالله ټولو کمیټو او ټولو ټیمونو د وزارتونو هغو خپل ځانونه رسولي دي، د خپلو هیوادوالو د راستنېدونکو کډوالو د هغوی ته د خدماتو د راکولو لپاره ټول په ساحه کې موجود دي او انشاءالله کومه داسې ستونزه نه لیدل کیږي. بېرته راستانه سوي افغانان د پاکستان حکومت له ظلمونو سر ټکوي او وایي خوښ دي چې بېرته خپل هېواد ته راغلي دي. وضعیت ډېر خراب و، دومره یې پریشانه کړي، دومره حالات خراب و، دومره یې خدای بې عزتي وسه دي، دومره یې بې عزتي کړي یو چې کورونه هم زود سو، کارو بارونه هم زود سو، پیسې یې رانه وګرځولې، بالکل ډېرې په عذاب کړي، ډېرې بې عزتیانې یې راوړولې. موږ خوندې مندې اوس هم په هغه کې بندیخانو کې پرتې دي، ماشومان پراته دي. زیات ډېر زیات خراب و، که کار دروشه هغه بېول اول خو بیې راته اعلان کولو چې کاټو والا سره کار نه لرو، چې ګیر بې کړه هغه بیې هم ووتله جیل ته، بیې هم ووتله 50000 لک روپۍ بیې هم پر ډګې کړې، یو میاشت بیې په جیل کې هم وساتل، په ضمانت به راوتل بېرته بیې جیلو ته واستولو. بانه بل رقم نه جوړېدل، یا راته ویل چې بغیر کاټو والا دې ووځي، نه کاټ والا کتی نه بې کاټ والا، هېڅ شي ته نه کتل دی ته. په خیر اندازه یې وضعیت خراب چې کارت به دې نه درلود، هغه خو یو مشکل و، که به دې کارت درلود هم مشکل و، که چا شناخته کارت درلود یعنې پاکستانی پښتنو ته هم شناخته کارتونه ورمتول، مشکل دا نه و چې ته افغانه یې، مشکل د پښتو و. د یادونې وړ ده چې دا مهال کندهار ته د بېلابېلو دولتي ادارو لکه ملي دفاع وزارت، روغتیا وزارت او نورو ادارو څخه هم زیات شمېر پرسونل او وسایط د بېرته راستنېدونکو سره د مرستې په موخه رارسېدلي.